دې قدرمنو کتونکو یو ځل بیا هرکلی ویم تاسو ګورئ پروګرام مرحبا د خیبر نیوز دبۍ سټوډیو نه زموږ سره ناست دی مفتي عزیز الرحمن صاحب. مفتي صاحب د بریک دوران کې د ابودابي مصفا نه عبدالرؤف ټلیفون وکړو او هغه وایي چې په دې شپه باندې کوم عمل پکار دی. یو د هغه دا سوال وکړو چې دا راته ووایي چې مطلب کوم خاص داسې عمل دی چې باندې زیات ثواب میلاوي چې هغه په دې شپه وکړی شي. او دویم دا وایي چې یاره یو سړي ګیره نشته دی حجامت کوي او د امامتۍ ته مخکې شي نو ده پسې امامتۍ کېږي که نه کېږي؟ ده پسې امامتۍ نه ده پسې لمونځ ده پسې سوري لمونځ کېږي که نه کېږي؟ په دې شپې چې کوم عبادت دی خو مونږ د بریک نه اول دغه خبره کوله چې په دې شپې هېڅ قسم یو خاص عبادت نشته، نه سبا ته روژه شته، نه نفل شته، نه نور څه اهتمام شته، نه مبارکباد شته، دا هېڅ شی نشته. که یو سړی په د سبا ورځې باندې نفلي روژه ساتي نو لکه سړي مطلب د یو عادت دی چې هغه هر پیر ته روژه ساتي او رسول الله وسلم به هر پیر په ورځ باندې روژه ساتله. نو فرض که د پیر ورځ د سړی روژه ساتي هغه خپل روټین روژه نو څه منع نه ده نفلي روژه. خو د معراج د وجې نه یا د دې معجزې د وجې نه د 27 رجب د وجې نه روژه نشته او نو په دې شپې څه عبادت شته. ډېر خلک وایي چې د 1000 کلونو د عبادت امر ثواب میلاوي د یوې روژې نه. کیسه خو دا ده که نه چې دا په کوم بنیاد دی وایي کوم حدیث کې ولې چې هلته خو روژه فرض هم نه وه چې کله فرض که رسول الله وسلم تلو روژه خو د هجرت نه بعد فرض ده نو هغه نفلي روژې کوم ځای نه راغلی او بیا دا دی چې لمونځ خو چې کله رسول الله وسلم معراج ته لاړو نو په هغه شپه دته هدیې کې په ګفټ کې لمونځ فرضیت دا په اسمان کې راغلی، نور عبادتونو فرضیت په ځمکه راغلی، لمونځ په اسمان کې راغلی دی. نو د هغه نه اول خو لمونځ نو کوم نفل او کوم عبادت په دې شپه باندې دی چې رسول الله وسلم د تلو نه اول هغه کړی و. مفتي صاحب لومبنی لمونځ کوم یو شوی دی؟ کوم لمونځ چې لومبنی لمونځ چې کوم په ځمکې باندې شوی دی نو هغه رسول الله وسلم چې کله د اسمان نه واپس راتلو نو ټول انبیا د سر راله بیت المقدس ته او بیا په بیت المقدس کې د سحر د لمانځه ټیمو نو رسول الله وسلم د سحر لمونځ بیت المقدس کې جمع ورکړې ده او بیا د بیت المقدس نه چې رسول الله وسلم مکې معظمې ته رالو نو دلته ورځ وه بیا په مکې کې چې صحابهو ته یا خلکو ته رسول الله وسلم لمونځ کړی دی نو اولنی لمونځ د ماسپښین لمونځ دی چې کله فرض شو لمونځ نو اولنی لمونځ چې بطور لمونځ یعنې صلات په ځمکه باندې شوی دی نو هغه د ماسپښین لمونځ دی. خو د هغه نه اول انبیاو ته رسول الله وسلم چې کومه جمع ورکړې ده بیت المقدس کې ولې چې د رسول الله وسلم احترام دپاره ټول انبیا د اسمانو نه د سر راله رخصتولو دپاره او بیا بیت المقدس کې هغوی یو بل نه رخصت واخیستو نو رسول الله وسلم دې خوا رالو او دی چې کوم دی واپس لاړه. یو ټلیفون کال دی. هلو ډراپ مطلب په ځمکه لومبنی لمونځ چې کله حضور صلی الله علیه وسلم مکې ته راورسېدل په مکې کې اولنی لمونځ ماسپښین شوی دی او په بیت المقدس کې اولنی لمونځ چې کوم دی هغه د سحر لمونځ دی چې هغه لیکن هغه کې نور خلک نه و لکه هلته صرف انبیاو چې کوم د رسول الله وسلم سر راله او دا امامت شوی و. ټلیفون کال دی. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایاز ایاز څه ته پوښتنه کوي مفتي صاحب؟ مفتي صاحب تاسو یو پوښتنه دی یو سړی دی هغه بینک باندې واغېستو په بینک نو باندې دا دی لکه کوم انټرست راځي د انټرست کې راځي که نه نو دا دی چې ګناه شته او که نشته دې تاسو اقدام وکړئ. مطلب په بینک باندې چې ګاډی واخلي او په هغې چې کوم هغه انټرست راځي اضافي لکه مطلب دپاره چې ګاډی واخلي لکه ډاکټر چې خلک ښه دي د مزدین دپاره تاسو پته جوړ یا مثال که سفارې لپاره ګاډي اخیستې شوي که نه په دې کې لکه څه حساب؟ ښه بس تاسو له جواب درکوئ. ښه ډېره مننه ډېره مننه. اگر چې دا سوال دغه سره ټاپک سره ریلیټډ نه دی خو دا دی چې خلک دا سوال ډېر کوي نو د هغې مختصر جواب وروره دا دی چې دلته شکر دی اسلامي بینکونه شته چې هر اسلامي بینک ته لاړې او د هغه سره چې کومه هم معامله کوې که ته ګاډی اخلې که ته هغه کې اکاونټ کولاوې که ته هر څه کوې نو دا جایزه ده. په دې کې شک کول هم ګناه ده. هغه د اسلام په مطابق دی د هغې خپل مفتیان دي هر بینک خپل یو شریعه بورډ د هر بینک خپل علمایي خپل مفتیاني هغه کې ناجایز څه نشته. او چې بل طرف ته چې کوم سودي بینکونه دي چې هغه ته ځې نو هغه که اکاونټ کولاو کوې که پیسې په هغه کې ږدې که هغه نه زیاتې اخلې که ګاډی اخلې که کور اخلې د هغې سره هره معامله دا سود ده. هغه چونکې اسلامي نه دي
لہٰذا په هغې باندې سړی ګنهګارېږي. په خپل کلي وطن کې فرض که اسلامي بینک نشته هلته نو بیا تا مجبوري ده چې ته به کلي ته پیسې استوې په هغه د مجبورۍ تر وخته پورې ګاډو ماډو اخیستلو دپاره نه چې فرض که ته صرف لکه ته اکاونټ کولاو کې لا فرض که مونږ خلک حج ته ځي نو اسلامي بینک نه وي نو اب لازم پاکستان چې کوم بینکونه دي هغه کې به پیسې دغه کوي. خو چې کله اسلامي بینک تا سره وي نو بیا سودي بینک ته تګ ناجایز دی او اسلامي بینک سره هر معامله جایزه ده په هغه کې شک هم ګناه دی. یو بل کالر دی جی. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما یو ورور تاسو مونږ ته د ما طرف سلام یې سعودي عرب نه داود خبرې کوم. سعودي عربیه نه ظهورو داود خبرې کوم. داود ښه. زه مونږ ته نه دا خواست وخت تاسو کوم غواړم چې د شب معراج نبی علیه السلام چې شب معراج ته وګورو نو دې په څومره ټیم د شب معراج څخه تر په دیو کې لګیدل او بیا ته مکی ته واپس راغلو بیا په دې کې څومره ټیم لګیدل څو ورځې په دې په منځ کې لګیدل او په دې باندې لږ مونږ ته معلومات راکړي مونږ په دې باندې معلومات مونږ لږ کم دي او مونږ دې باندې یو مونږ د موجود نه دا غواړو چې دې باندې د دنیا معلومه شي دنیا خلکو ته معلومات وشي په دې باندې دا هم سوال باندې مونږ کوی چې مونږ کوی په دې باندې دې په منځ کې څومره فضیلت او وخت تېر شوی و. ډېره مننه دا ډېر ښکلې پوښتنه تا وکړه. تاسو ټلویزیون ګورئ مفتي صاحب جواب درکوي. تاسو پوه شوئ چې دا سفر چې و د حضور صلی الله علیه وسلم شب معراج نو دا څومره وخت ټوټل په دې کې څومره وخت لګېدلی دا چې څنګه ما تاسو ته اول عرض وکړو چې دا یو معجزه ده او معجزه هغه شی دی چې هغه د انسان د عقل نه سوچ نه بالاتر خبره ده. نو په قرآن پاک آیات ته خدای پاک وایي سبحان الذي اسرا بعبده لیلا. دلته لیلن ټکی ذکر دی د عربي د ګرامر یا ترجمې په طور چې مونږ وګورو نو دې مطلب دا کیږي چې د شپې په څه حصې کې لکه په دې کې ورځ نه وې تېرې نه شپې تېرې وې بلکې د شپې په یو حصې کې دا کار شوی و. رسول الله سلم پروتو په مکې معظمې کې ام هاني د ده ترله وه د هغې کور د حرم سره نږدې و. جبرائیل علیه السلام راغو پایسه وی پاسه نو رسول الله سلم ورته وی څه دی وی راځه نو رسول الله سلم فرمایي چې براق چې کوم دی د برق نه دی. برق څه ته وایي؟ بجلی ته لایټ ته. لایټ سپیډ څونه دی نن ساینس موږ ته دا ښایي چې لایټ په یو سیکنډ کې 2,99,000 کیلومیټر تقریبا یعنی دا څه وشماره چې 3 लाख کیلومیټر په یو سیکنډ کې د هغه سپیډ دی د لایټ او ریس چې کوم دی د هغې سپیډ د هغه نه هم زیات دی. نو هغه براق رسول الله صلی فرمایي چې د خره نه لږ غټو او د خچر نه وړوکی و داسې یو ځناور و هغه باندې کېناوه نو ده به چې یو قدم اخیسته نو هغه حدیثو کې راځي چې کوم ځای پورې به منتهای نظر و چې یعنې سوره پورې به ستا نظر ته نو ده به قدم د دې ځای نه اخیسته هلته به قدم لکه یو قدم یې دوره اوږد و یعنې دا د سپیډ نه یو عبارت دی. بیا رسول الله صلی فرمایي چې زه په یو داسې سیړۍ باندې ودرولم چې هغه په خپله باندې بره خطا او نن سبا دا سیډیانې که مونږ وګورو هر مارکیټ کې لګېدلي دي چې صرف ته ودرېږې لیفټ دی دلته لیفټونو ته ګورې چې کوم سپیډ دی او په کوم سپیډ باندې رحمان بابا وایي چې په یو قدم تر عرشه پورې رسي ما لیدلی دی رفتار د درویشانو. نو زه ورته وایم په امارات کې هر سړی درویش دی په ځمکه یو قدم کیږدي او په لیفټ کې هلته 10 چت ته 40 چت ته ورسي. نو رسول الله صلی فرمایي چې بیا زه په یو سړی باندې ودرولم او بیا زه بره اسمان ته وختم یو اسمان ته بیا دوم ته بیا دریم ته اوم اسمان نه پس ته بیا رف ورته وایي بیا په هغه رسول الله سلم مخکې بره تللی دی. سوال دا دی چې ټایم په کوم شي باندې لګي چې کوم ساینټیفیکلی مونږ دا خبره ډسکس کو ټایم لګي په ډسټنس باندې چې ته کله فاصله طی کې فاصله هلته طی کېږي چې کله مکان دی کله یو ځای دی لکه د دې ځای نه تر هغه ځای پورې چې کله رسول الله سلم د دې ځای نه تلو بره اسمانو ته نو دا زمونږ چې کومه ګلیکسي ده دا خو ډېره وړه ده یعنې زمونږ ساینټسټ هم سپوږمۍ ته وختل مریخ ته وختل چې هغه انسانان دي او هغه یو جاز جوړ کړي ورسره پټرول ورسره خپل خوراک مراک دا والي نو یو معجزه خو دغه نه ډېره زیاته زوروره ده خو یعنې خرق عادت یو شی دی چې هغه ممکن نه ده خو یو ناممکن ممکن شي. نو رسول الله سلم چې د دې زمونږ د ګلیکسي نه ووتو او لاړو اسمان ته ورسېدو صرف دا لکه یو فاصله وه. بیا د اسمان نه بره چې کله رسول الله سلم لامکان ته لاړو نو چې کله لامکان دی نو هلته خو ډسټنس نشته نو هلته د ټایم نه لګېدو
په خبره پوه شوې که نه. نو نن سبا ساینټیفیکلی دا خبره ساینسدانان مني چې هاو په یو شپه کې دا ممکنه ده او دا معجزه بالکل رښتونې معجزه ده چې رسول الله صم د شپې تللی و او سحر چې کوم د شپې سحر دی بیا موجود و او سحر چې خلک راوتل نو رسول الله سلم ورته وویل لکه ته خپلې ترلې ووایې ام هاني چې ته دا خبره خلکو ته مه کوه ولې چې دا د منلو خبره نه ده. بیت المقدس چې کوم دی هغه تقریبا 1240 کیلومیټر دی مکې معظمې نه 1240 کیلومیټر که ته په جاس کې ځې نو هم ستا تقریبا غنټه یوه نیمه غنټه 2 غنټې لګي. بیا رسول الله سم خدا وی چې بای زه خو په دغه راغلی یم په ځمکه ولې چې قریشو هغه نه تپوس وکړو چې موږ ته د هغه ځای علامات وښایه نښې وښایه نو رسول الله سلم ټول تصویر ورته وښوه چې دوره مټې دوره ستنې دلته دا شی دلته دا شی. بیا ورته وی چې ښه نور موږ ته وښایه وی چې ستاسو پلانکۍ قافله په لار را روانه ده او د هغې یو وخ داسې دی بل وخ یې داسې دی په دې وخ دا سامان دی پلانکي ځای کې دا دی پلانکي ځای کې دا دی د هغه لارې ټول هر څه رسول الله سم ورته وښیل. هغه قافلې چې کله رالې هغه خبرې بالکل رښتیا وي. خلکو تپوس وکړو چې دغسې ووایي چې هو دغسې وه. بیت المقدس چې کوم ایلیا یو مطلب د مشهور پادري و هلته عیسایي و هغه وی چې په دې شپه ما ټولې دروازې بند کړې خو یوه دروازه وه چې نه بندېده دوره پورې چې ما پسې ترکاڼان او مزدوران راغوښتل خو سوال نه پیدا کېږي چې دروازه بنده شي. نو ما ورته وویل چې نن شپې هغه اردو کې وایي که نه چې کچھ ہونے والا ہے چې نن شپې به څه کېږي. نو مونږ دروازه کولاو پرېښوه او وایي سحر چې زه رالم نو ما وکتل چې څوک راغلی دی او هغه سره یو ځناور دی هغه ځناور یې تړلی دی ولې چې رسول الله صلی فرمایي چې هلته یو ګټه پرته وه هغې سره جبرائیل دا براق وتاړه او بیا چې کوم دی ما انبیاو ته امامت وکړو او هغه 3 څیزونه ورته پیش کړه یو شودو جام یو د اوبو جام یو د دغه جام. یو ټلیفون کال دی اول جی هلو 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 نو لکه دا ټول معجزه دا ټوله کاروایي د شپې په یو حصه کې شوې ده په دې باندې زیات ټیم نه دی لګېدلی او زمونږ په دې باندې ایمان دی او دا دی چې ناممکنه نه ده ولې چې کوم نظام الله پاک چلوي لکه مونږ یو استاد ته ووایې هغه مونږ ته ډېر ښایسته مثال راکړه وایي چې ته یو ورکشاپ کې لګې په دې ورکشاپ کې یو شور دی یو غوغا ده کار دی مشینان چلیږي او ستا یو ډېر خاص میلمه راشي نو وایي ته به څه کوې ته به تش بس مین سوچ آف کې او هر شی به په ځای باندې سټاپ شي صحیح ده. میلمه چې څوره پورې تا سره دی هغه ستا خبره اوري ته د خبره اوري او یو بل سره ملاقات وشو چې کله هغه ځای نو مین سوچ ته بیا آن کو هغه هر مشین د هغه ځای نه سټارټ شو چې په کوم ځای باندې ولاړو. لکه دا مطلب دی چې الله پاک خو قادر بادشاه دی چې کائناتو نظام سټاپ تر هغه وخته پورې چې څوره پورې دا ملاقات ولې چې دا یو شهنشاه اعظم سره ملاقات او یو چې کوم ډېر اخص الخواص او مهمان او هغه راتلو بیا داسې مهمان راتلو چې هغه ځای ته د تګ و چې هلته کې جبرائیل علیه السلام ورته چې یا رسول الله بس زما حد تر دغه ځای پورې دی دې نه بره زه نشم تللی نور یا رسول الله ستا خپل کار دی. نو فرمایي چې کوم ځای کې د جبرائیل امین د طاقت انتها شوه هغه نه پس د انسان تنهایی شروع شوه او د انسان طاقت د هغه نه پس شروع شو. نو یو انسان لکه دوره طاقتور دی چې هغه اسمانونو ته هم او خدای پاک چیلنج ورکړی دی. مختصر ټایم زموږ ختم دی خبرې دوره خوږې چې موږ په ټایم پوه نه شو مختصر کې یو میسیج ستاسو ذهن کې د دې شب معراج حوالې سره جنرالي ټوله دنیا دا وخت تاسو ته ګوري میسج به زه دا ورکړم چې د دوره لویې معجزې خلاصه څه وه د دوره لویې معجزې خلاصه دا وه چې الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په تحفه کې یو شی ورکړو لمونځ او 50 لمونځونه په دې امت باندې فرض کړه. نو بیا چې رسول الله سم کله راتلو نو حضرت موسی علیه السلام ورته وویل چې باید د خلکو سره زما کومه تجربه ده نو 50 لمونځونه به دا خلک نه کوي. نو رسول الله سلم بار تلو راتلو آخر کې الله جل شانه ورته وویل چې 50 لمونځونه دا چې څوک وکړي نو د دې به زه د 50 بدل ورکوم. نو نن دا 50 لمونځونه دا د 50 برابر دي او خدای پاک مهرباني ده چې ثواب د 50 ملاویږي کوونکي 15 دي صرف. نو زه به دا وایم چې چونکې د دې معجزې تعلق نور مروجې ساتئ مڅ کوئ نیز د ورځ شته که یو سړی لمونځ نه کوي
هغه د دې وجې نه لمونځ شروع کړي. که یو سړی جمع ته نه ځي هغه د جمع ته ځي، که یو سړی جومات ته نه ځي هغه د جومات ته ځي. دا د دې مطلب او دا پیغام و. ډېره مننه ستاسو د راتګ، ډېره مننه تاسو راغلئ زموږ سټوډیو ته، ډېرې ښې خبرې زموږ کتونکو ته وکړې. خدمت کتونکو د مفتي عزیز الرحمن صاحب